په بعضې مدرسو کې زموږ د ماشومانو سره دا حل کېږي. د فکر د تاسو ګور د ماشومانو د دویم چتر ځوان کړی دی ګور دی ماشوم یا سبق نه یاد کړی یا به چېرته چوټي کړي. د ګډو بیزو په شان د ماشومان بار مه پرېږدئ. د خپلو ماشومانو لږ تپوس کوئ. د دې ظالمانو خواته مه لېږئ. ګور د ماشوم دا و سټارچر شو. ګوره ماشومان ولې د سبق نه پټېږي؟ کور چې په جومات کې کړی دا قسم قاریان ناسي که نه چې دا ماشومان د بر جد نه ځوړ کېږي. د ماشوم سبق خو لا پرېږده، بې مانځه ته م زړه نه کېږي. جومات ته مځي، د جومات د نوم نه بیا نه پرت شي. ولې ماشومان د جوماتونو نه پټېږي؟ ولې ماشومان جوماتونو ته نه ځي؟ ولې موږ د دین نه لرې؟ خو چې کله په جومات کې دا قسم قاریانې کړي چې ماشومانو سره کړه دا سلوک کوي، نو ګورې ماشوم بیا په ځای باندې جومات ته نه ځي. ګورې د ماشوم بیا سبق نه یاد کړي یا به چېرته چوټي کړي. ماشومان یې داسي چې بس ورانو ته زړه کېږي، چېرته منډې وهي، چېرته لوبې وکړي، سبق ته ډېر زړه نه کېږي. خو چې کله دوی سبق چوټي وکړي یا چېرته سبق دی غلط شي یا چېرته سبق یاد نه کېږي، خو چې کله دا قسم قاریان په جومات کې موجود وي، نو ګورې ستاسو ماشومان به بیا دا اهلي. ولې ماشومان خراب شو؟ ولې ماشومان ګډوډ ګرځي؟ ولې ماشومان داسې تباه برباد شو چې کله په جومات کې قاري او داسې ظالم قاري کنه چې علم یې کړي، مدرسې کې ټایم درکړي، خو چې صرف ټایم یې پاس کړي، هغه صرف ټایم پاس کړي، هغه عالم نه وي. صحیح عالم چې کم دی، هغه ماشومانو سره صحیح سلوک کوي. هغه ماشومان وهي نه، وهي هم خو هغه به داسې طریقه باندې وهي چې هغه ماشوم دغه اصلاح کوي. خو چې کله دا قسم قاریان په جومات کې موجود وي او دا قسم ظالمان داسې قسم ظالمان په جوماتونو کې موجود وي، چېرته هم چې ګورې دین مخ په وړاندې باندې نشي تللی. چې کله دا قسم قاریان موجود وي، خپلو ماشومانو لږ تپوس کوي. جومات ته به سور ښکاره کېږي چېر په جومات کې کم قسم قاري دی. دا زوی چې کم دی سبق سوي، سبق څنګه وایي؟ قاري سره څنګه سلوک کوي؟ قاري وهي کنه وهي؟ ماشومان ګورې کور کې حل نه وي. دا قاري سي به دونه ټارچر کی کنه؟ دا قاري سي به دومره وي چې دا ماشوم غري پزله کې دونه یره پرتی چې دا په کور کې به حل نشي ویلي. نو د خپل ماشومان لکه تاسو کوي، د خپل ماشومان په ځل غوړ خار کې چېر بجومات کې سره واندي. دا زما زوی څنګه په سبق کې څنګه دی؟ دا قاري سي په سلوک سره څنګه دی؟ دا سینه چې بس موږ سره په قاري سي باندې اعتبار کوو چې بس غټ غټ د نامو مرګي را پریخي دا ویر قاري سي دی. دا سي قاري سي دی، ایس قاري سي نشته. د خپل ماشوم په خپل تاسو کوه، کستا بونډای بونډنګره دا کستا جامت دی کړه دی. خو کور تر دې قاری نه خی، د غیم ظالم قاری سره تر دې نه خی. په کور کې وته سبق وایا، ما ماشوم چې کم دی د خورستانه خ سبق زده کولی شي. په کور کې وته سبق وایا، د ظالمان خو د دې خلکو خاطه ملګي. بعضین قاریان بګداسې ټول نه یادوم، بعضین قاریان بګداسې چې د ظالمان قاری سره ظالمان قاریانی. نو د خپل ماشومان اصلاح وکړي، د خپل ماشومان بس لګ ورخ کړی کې د ظالمان خواته ملګي.